ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون ومن الناس أو بعض خلقنا من هغسوك دي يقول سوي آمنا بالله من إيمان رولي بالله وباليوم الآخر وبورس داخرت وما هم بمؤمنين أو نجد مؤمنان يخادعون الله دوكور كي الله لا والذين آمنوا وغكسان لرش مؤمنان دي وما يخدعون أو دوكنور كي ديو بحقيقت كي إلا أنفسهم مگر خبل زانون لرا وما يشعرون أو دوكنور نبهيگي في قلوبهم مرض بزلون لديو كي مرض دي فزادهم الله مرضا فزياد لديو لغا الله تعالى بمرض فزياد كو ديو لغا الله تعالى مرض ولهم عذاب عليم او رديو دا پار عذاب دردناك ده بما كانوا يكذبون پا سبب داغي چه ديو دروغ وي وإذا قيل لهم او كل شيوه لشديو تا لا تفسدو في الأرض فساد مكة وي پز مكة كي قالوا نويدو إنما نحن مصلحون بشكم إصلاح كون كيو على خبردار إنهم هم المفسدون على إنهم بشك ديو هم المفسدون خاص ديو فساد كون على إنهم هم المفسدون بشك ديو فساد كون كيو ولكن لا يشعرون لكن ديو نفهيگي مخي سبق سر ربط دادے سورة فاتحة کی منگ دعا کلی و دیدیت اہدن السرات المستقیم نو پا سورة بقر کی روخور جزالی کل کتاب اللہ رئی بفی اغا ہدایت دار دا کتاب دے ونی سے عمل وربان دے وقتی ما اول نمبر دے دا کتاب منون کی اغا ہدایت باندی روانو خلقو تذکرو دا غوی پنزا علامات ذکر شو دا غین دیخوا ان اللذین کفرو سواؤن پا دا تیر آیاتونو کی اللہ رب العزت دا اغا خلق کو ذکر وکو چا اوی ظاہراً باطناً دا دین انکار کون کیو دا دغا ہدایتنا یعنی کافران نن سبق کی دا اغا خلق کو ذکر کیگی چا اوی پا ظاہراً خو مومنان دی زان مومنان خیارکی حلان کی دن نا کافران دی دغی تا محترم و منافقان ویلے کی چونکہ دا منافق دا طولونا سختی و خطرناکی دیو جن اللہ تعالیٰ دلک تفصیل ذکر کردے منت واضح و خکار کردے چیدہ منافق دیر پسادی اور دب بارکی اللہ فرمائی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافق دابر جہنم پا غلان دکن دو تبخکی اترمو دا منافق بے دو قسم دیو منافق عملی اعتقادی دو منافق عملی منافق اعتقادی اگا چھ پاغی بزلہ کی کفری او پخلو باندی ایمان ظاہری پا جب باندی دغی اعتقادی منافق دے او دوی معملی منافق چھ بزلہ کی اسلام شترے خدا غا عمل دار منافقانو دے او نبی علیہ السلام بید آغی نخی خودلی دے مشہور حدیث دے وی دغا منافق ایزا حد دا سکر زبا کلچ خبری کئی دروغ ہوئی ویزا وعدا او کلچ وعدا ہوئی کنو بیا وعدا خلاف ورزی کئی او دریم نمبر و عزت تو مینا خان اکل چی دے دسر امانت کی خود چی دے خیانت کی دغرنگی قرآن مجید ہم در دو نخی ذکر کی اول نمبر و عزت قامو الی الصلاة قامو کسالا منست چی دے پاسی کی دیر پس استعی سرمات املا سر دے پاسی او دریم نمبر ولا یذکرون اللہ الا قلیلا دیو اللہ نیا دے مگر دیر زیاد لگ اللہ دے ذکر نم دے طریقی بالکل منڈی وہی تھی مومن الناس جدیزین دا اغا منافقانو تذکرہ کی اللہ چونکہ پا مکہ مکرمہ کی دا منافقانو وجود نو التا گویا مخلص مومنانو یخکارہ کافران
مدینه منوره کې چې کله اسلام د یو قوت شکل اختیار کو نو بیا ډیر شي خلک د دنیوي اغرازو او عارضي مفاداتو لپاره دعوې شروع کړې چې موږ مؤمنان یو، حالانکه د دوی د ایمان سره هیڅ تعلق نه و دغه منافقانو. قرآن مجید کې الله هغه دلته ذکر کوي، چونکه په بعضې وختونو کې د یوې سلسلې دلته کې تاسو وګورئ دیو هغه دعوه څنګه کوي، ومن الناس من یقول آمنا بالله وباليوم الآخر، موږ ایمان راوړی په الله او په ورځ د آخرت، وما هم بمؤمنین، او نه دي دوی مؤمن. تاسو که وګورئ موږ ایمان دی وایي موږ ایمان راوړی په الله او په ورځ د آخرت، په منځ کې پرښتې، کتابونه، رسولان، تقدیر، هغه ټول یې پرېښوده. نو مفسرین وایو چې چونکه بعضې وختونو کې د یوې سلسلې د اولنۍ او د آخرنۍ کړۍ ذکر کولی کېږي او مقصود ترنه احاطۍ، یعنې د اول نه تر آخره پورې ټول مرادي، دغه شان دلته مقصد داری چې دا منافقان وایي موږ د مؤمنانو په شان د اول نه، یعنې د ایمان بالله نه، په الله باندې د ایمان نه واخله تر آخره پورې، چې ایمان په ورځ د آخرت دی، په ټولو څیزونو باندې ایمان لرو، یعنې سلسله د ایمان د اول نه تر آخره پورې ټوله منو. نو الله رب العزت یخادعون الله په دغه آیات کې ردیو دغه دعوې جواب ورکوي، یخادعون الله والذین آمنوا، دوکه ورکې دی والله ته مؤمنانو ته، وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، حقیقت کې دیو الله ته دوکه نشي ورکولی، بل چاته دوکه نه ورکوي، خپل ځان ته دوکه ورکوي. یعنې د دې منافقانو خیال داو چې موږ ډېر هوښیار او چالاک یو. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي په خپل دعوې د ایمان سره دیو خیال داو چې موږ په خپل دعوې د ایمان سره مؤمنان خو څه چې نعوذ بالله الله تعالی هم دوکه کوو. امام ابن جریر رحمه الله په خپل تفسیر کې ابن عباس رضی الله عنہ روایت نقل کوي، دیو خیال داو چې موږ په خپل هوښیارتوب او چالاکۍ سره، یعنی په خپل دعوې د ایمان سره مؤمنان خو څه چې الله تعالی هم نعوذ بالله دوکه ورکوو، او دوی خپل ځان پوه ګڼي، حالانکه دا د دوی د انتهایي درجې بې وقوفي ده، او دوی داسې بې حس او بې شعوره دي چې په خپل ځان له دوکه ورکوي او دا ګڼي چې موږ مؤمنانو له دوکه ورکوو. یخادعون الله والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، پوهیږي نه ده سره. علما وایي یخادعون الله، دې کې مبشرین تفصیلا بحث کې خو حاصل ادا دی، مبشرین وایي الله له څنګه دوکه ورکوي، الله ته خو درسه علم دی، هغه نه څه پټ نه شي کېدی، دوکه خو هغه چاته ورکېدی شي چې دغه علم نه وي، څه دې پټ وي، الله نه اوس پټ هم نه شي کېدی، خو عالم الغیب دی، کائنات رو ذرې ذرې خبر دی ورته. یو جواب مبشرین دا کې ہدایت مطلب دا دی، دوی الله له دوکه نه شي ورکولی، لیکن خو هغه خو عالم الغیب او شهادت دی، پټ او ښکاره ټولو باندې عالم دی، لیکن دوی په خپل ګمان کې الله تعالی له دوکه ورکوي. دوی خیال دا دی چې موږ الله تعالی لم دوکه ورکوو، یعنی یو خادعون الله، دیو دوکه ورکوي الله له په خپل ګمان کې، یو جواب بدل شي، یو مطلب یې راغلی دیو دوکه ورکوي الله له په خپل ګمان کې، دیو ګمان دا دی چې موږ الله له دوکه ورکوو نعوذ بالله. دیم بعضی علماء فرمایی و دلتی را یخادعون الله والذین، دا واو دا تفسیر دا پارا دی، دیو دوکه ورکی اللہ تلالا، والذین یعنی اغا کسان را آمنو چی مومنان دی، او دا تایید دا پارا مبصرین دا دو روایت ذکر کئی. مثلا دا روایت اللہ تعالی برا قیمت پر از بنده تو وی بنده زی بیمارو ما تازمہ بیمار پرسی نو کلی، ای ورته الله تعالی رب العالمین ما څنګه ستا بیمار پرسی کولای شو، الله ورته جواب ورکړي چې ما پلان کې بنده مری شو تا که داغه بیمار پرسی کلی وای زه به دلته بیا مونته وای، بنده زه وږی وم تږی وم، تا مال ډوډۍ ونوې راکړي، الله تعالی رب العالمین وی تا ته مې ډوډۍ اوبه څنګه درکړي وای، ما پلان کې بنده هغه وږی و تږی و که تاغه ته ډوډۍ خوراک اسکا ورکړی وای زه دا داسې ولکه ما ته شي درکړی وای. دغسې الله ته دوکه ورکول دا بند مومنانو ته دوکه ورکول گویا دا الله ته دوکه ورکول دی. دویم جواب دغه شو چې واو تفسیر د پاره دی، دیو دیو کو دوکه ورکه الله له، یعنی هغه کسان لره چې مومنان دي، او ما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. یو دویم سوال دلته راځي، اگر طلبه پې پوهیږي خو د پایدې دپاره به ووایو، وایي مخادع دا رباب مفعلین په معنی ده نه، دا رباب مفعلین دی او د منفعلی خاصیت دی چې فعل د جانبینو نه وي، یعنی یو هم دوکه ورکوي بل هم دوکه ورکوي،
داغی جواب مفسرین کړه دی. اول نمبر جواب دا دی چې دلته باب مفعله په معنی د نفس پیل دا، او دویم کړه پاره د شرکت شینو د منکرینو د طرف نه دوکه ده، او د الله د طرف نه سزا ده دوکې ده. یو دوکه کې الله ورته سزا ده دوکې ورته. یا دریم نمبر مطلب دا دی چې د منافقانو د طرف نه دوکه هغه ظاهره ده، لیکن د الله د طرف نه په دوی باندې ظاهرا د اسلام احکامات جاری کیږي. یا دیو ته الله دنیایي نعمتونه ورکوي، اور دیو په دغه مهلت کې زیادت کوي، مهلت کې مبتلا کوي. هر څه د الله د طرف نه خدا ده چې په ظاهره کې هو اعزاز او اکرام ګڼلی شي، په ظاهره کې اعزاز او اکرام ښکاري، لیکن پټ په پرده کې اراده د ذلت او تباهي ده. څنګه چې رو په رو باندې دیو دغه خپل باطل ته حق وایي، پای کې ورننوځي ور روان دي، چې څومره هغه منافقت زیاتیږي، منافقت زیاتیږي، ګناهونه زیاتیږي، نو الله رب العزت به هغې مطابق سزاګانې بیا ورکې ورته جمع کیږي. وما یشعرون الا انفسهم وما یشعرون. دلته یو د شعور لفظ راځي. علم او شعور کې فرق دی. علم معنی ده د یو څیز حقیقت پېژندل. علم دا د عقل والو صفت دی، او د شعور معنی ده یو څیز په حواس خمسه ظاهره سره معلومول، یعنی سترګې دي، ژبه ده، غوږونه ده، دماغ دی، په حواس خمسه سره یو څیز معلومول. دلته الله تعالی فرمایي چې منافق د منافقانو سره علم خو څه شعور هم نشته دی، چې باقي کې حیوانات هم شریک وي، هغه شعور د حیواناتو دی. یعنی دا منافقان د حیواناتو نه هم بدتر دي، ځکه چې د حیواناتو سره کم از کم شعور خو شته، او دوی سره دغه هم نشته دی، دغه حیواناتو نه هم بدتر شوي دي. په دې باب کې فی قلوبهم مرض، په زړونو د دوی کې مرض دی، یعنی هغه نفاق والا مرض په کې دی، منافقت والا مرض دی په کې. یعنی د دوی دا طرز عمل د زړه د بیمار کېدو نتیجه وه. دوی ته دا منافقت او حسد بیماری لګېدلې وه. مسلمانانو ته چې به کله کامیابیانې حاصلې دي، دوی په بیماری کې به اضافه کېده، نور به هغه د بغض او د حسد او منافقت هغې به نور به زیاتېده. یعنې د دوی بیماری کې به اضافه کېده، د حسد او منافقت نه علاوه د دنیا محبت، تکبر، حرص، کفر او انعام، غرض دا چې هر قسم رزلې بیماریانې دوی ته لګېدلې وي. ولهم عذاب علیم مما كانوا یکذبون. دیو به دروغ ویلو، مونږ ایمان راوړلی حالان کې مؤمنان نه وو، د دوی دپاره دردناک عذاب دغه دروغو د وجې نه الله تیار کړی دی، دردناک عذاب. و اذا قیل لهم لا تفسدوا فی الارض، یعنی کله چې دوی ته وویل شي چې ستاسو را سازشونه او د دې منافقت د وجې نه خو فساد جوړیږي او من ته نقصان رسیږي، نو دوی جواب ورکوي چې مونږ خو ماز اصلاح کوو. یعنی دا منافقان د خپل مرض د وجې نه دې حد ته رسېدلي دي چې دوی فساد ته اصلاح او اصلاح ته فساد وایي، او مرض ته صحت وایي او صحت مرض، صحت ته مرض وایي، او صحت مرض ګڼي او مرض صحت ګڼي. الا انهم هم دوی وایي وجا قیل لا تسلو فی الارض قالوا انما نحن مسلمون. دوی به دا کول، د مؤمنانو خبرې به منافقانو ته وړي، د دوی حال احوال به هغوی ته رسول، او دغه منافقانو هغه حالات به د کافرانو هغه بعضې احوال به مؤمنانو ته ذکر کول، له اعتماد د پیدا کولو دپاره. سره خبره ده چې په دغې سره قوم کې جنګ جګړې پیدا کیږي، او دوی ته چې به وویل دا څه کوئ، دې سره خو امن ته نقصان رسیږي، نو دوی به نه نه بس مونږ خو اصلاح کوونکي بس روغه راولو چې دا ټول خپلو کې یو شي جګړې ختمې شي. دا نن زمانې هم بعضې دي که نه، حق او باطل به یو ځای کولو کوشش کوي، نه بس چې بس دنیا کې جګړې ختم شي، وحدت ادیان په نوم باندې به کله چې دا ټول دینونه راجمع شي. هلکه څنګه راجمع کړي؟ هغه مخکې دینونه منسوخ شوي دي، تحریف پکې شوی دی. اوس د عمل لاره صرف اسلام ده، بس د نجات لاره صرف اسلام ده، نو ته دغه ټول څنګه یو ځای کې؟ هلته به راپاسېږي ویره مونږ وابیانو او په مخیر مقلدینو، دغه مقلدینو کې اتفاق راولو. دې کې څنګه اتفاق راولې؟ دغه د ملک هم دشمن دی، دغه د قوم هم دشمن دی، دغه د دین هم دشمن دی، د سره څنګه اصلاح راولې؟ دې خدا قیدی نه دې، دغه د ټولو مؤمنانو کافرانو مسلمانانو باندې د کفر ټاپې لګي، ورته مشرکان وي، د مسلمان قتل جایز ګڼي، نه بس خیر اصلاح راوستل به. یاد ساتئ دغه منافقانو کارو چې پکې دغه خلک مبتلا دي،
دغه خلق دغه پسادیان د خپل علاقونو مستل پکار دي خپل مساجرو کې دوی ته زګونه نه ورکول پکار او بیا وایي یاره بس خیر دی که نه شر جوړېږي اصلاح برل دا غره منافقانو کار هغوی ویل هغې به ویل مونږ خو اصلاح کوونکي یو په دې طرز عمل سره هغوی مونږ اصلاح کوو نو څنګه چې دوی په تاکید سره ویلي وو ویل قالوا انما نحن مصلحون بالبسكم موږ خو اصلاح کوونکي یو ولم په تاکید سره جواب ورکړي چې نه فسادګری اصلاح کوونکي نه ای الا انهم هم المفسدون څومره په تاکید سره چې د خپل ځان باره کې د مصلح کېدو دعوه کوي دوی ویل بسکه موږ اصلاح کوونکي یو هغه عمر په تاکید سره بلکې د هغې نه په سختو الفاظو کې الله تعالی د دوی د دعوې تردید وکړو چې دوی فسادیان دي خدا منافقت پیتنه او فساد او دوکه بازی د دوی پیترت او عادت جوړ شوی دی دیو جن دوی احساس ورته هم نه کوي چې دوی په کوم قسم خباثت او بیغوبتوب کې مبتلا دي ومن الناس وبعض خلقنا من هذي يقولوا آمنا چوي مونگ ایمان دا وړه دی بالله په الله باندې او باليوم الاخر او پرز اخرت ما هم بمؤمنون دي دي مؤمنان يخادعون الله دوکور کې الله تعالی دا والذین امنوا یعنی هغه کسان چې مؤمنان دي او ما يخدعون او دوک نور کې دی ویل انفس په حقیقت کې الله انفس هم مگر خپل ځانونو ته او ما يخدعون او دوک نور کې دی په حقیقت کې الا انفسهم مگر خپل ځانونو ته د بل چا بسرو کې خو سزا به ټوله دوی ته ملاویږي او ما سرونو دوی شعور نه لري د حیواناتو نه بدتر دي فی قلوبهم مرض فزنو دوی کې مرض دی فزادهم الله مرضا په زیات کو دی ولر الله تعالی مرض الله دوی مرض زیات کو لهم عذاب علیم دوی د پر عذاب درناک دی بما کانو یې ژوند په سوداګری چې دروغه وي و اذا قیل لهم موکل شیو ویل شدیو تلا تفسدو فی الارض فساد مکوی پزمکی قالو نو ویدیو انما نحن مسلمون بیسک مونگ اصلاح کون کیو الا خبردار انهم هم المفسدون بیسک خاص دیو فساد کون کی دی ولیکن لا شعرون لیکن دیو نکویی شعور نلری وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون وإذا قيل لهم أوكل شويل شديوتا آمنوا إيمان راولي كما آمن الناس لكسرن چه إيمان راولي دخلكو لکه سرنګ چې ایمان راوړی دی صحابه وو قالو نو دی وی دیو انؤمنو کما انؤمنو ایس ایمان راوړو مونږ کما آمن الصبح لکه سرنګ چې ایمان راوړی دی دی بیوقوفو الا خبردار انهم هم الصبح او بشک خاص دیو بیوقوفان دی ولکن لا یعلمون لیکن دیو نه پوهیږي په خپل بیوقوفتوب باندې وإذا لقوا الذين وكلت ملاو شدغ كسان سر آمنوا چه مؤمنان دي قالوا نوائدوا آمننا من جيمان دا ولد وإذا خلو إلى شياطينهم أو كلت لار شخبلوا مشرانوا شيطانانوا تا قالوا نوائدوا إنا معكم بشك من استغسر يو إنما نحن مستهزئون بشك من خطوغي كو مؤمنانو بور الله يستهزئ بهم الله و بدلور کی دیو تر ټو غره دیو و یمدهم موزیات به کی دیو لرفی تو غیان هم په سرکشی د دیو کی یا مهون سرگردانا بی عقل وای دین مخ کی تاسو ویلو سوره فاتحه کی دعا شوی وا الله مونږ ته هدایت لار وخای سوره بقره کی داغي جواب شو چې هدایت لار د قران د عمل ور باندې وکي زده کی عمل ور باندې وکي بیا د اول ډلې ذکر شوی د مؤمنانو سره د پنځه صفاتو هغې نه پس بیا په
سو آیاتونو کی دی کافرانو ذکر وشو دار منافقانو ذکر شروع ننم داغی پسی منظر دی ردی وغا حماقت او ردی وغا شرارتون او ردی وغا پساد بیانی و اذا قیل لهم آمنو کما آمن الناس یعنی دی منافقانو مخیط یو عملی نمونو میار کی خوده شو اور تویل شو که واقعی تاسو دومره نالایق کو کن ذهن شوی ای چی پا کوپر و ایمان پا پساد و اصلاح کی پرخ نشی کولی خپل پساد تا اصلاح وائی خپل پس او خپل کفر تا ایمان وائی و تاسو دی میار و نمونی تا گوری چی اغا صحاب اکرام رضوان اللہ علیہ مزوین ورتو خودشو تاسو دی میار تا گوری دی نمونی تا گوری و دغس ایمان راوڑی سنگ چی ایمان دی صحابو راوڑی دی دا مخلص او پرمان بردار دی دیو پا دنیا کی دا هر سن زیاد محبت دا اللہ و دا غد رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرکی دا دین دا پار هر قسم قربانی تا هر وقت تیاری دا انسانیت پا صفت کی کامل دی او پا حقیقت کی دا انسان کی دو مستحق صرف دوی دی منافقان دا تکبر دا وجی نور تا جواب ورکی انو امنو کما آمن السفہا چی تاسو مونگ ترکم خلقو بشان دا جوڑ دو دعوت را کیا وی اگوی خو بے وقوع پا دینا وزو باللہ چی دیو صرف دا ایمان دیو بے وقوع پر سر وجن ویلا دا دیو وجن چی دیو کو صرف دا ایمان دا وجن خپل روخان و مستقبل او معاشرتی تعلقات او معاشی مفادات قربان کلی دی چونکہ اکثر مسلمانان دغه وقت پا قران و غریبو چی ایمان بے راوڑ ور سر بایکارتم و شکری وطن و موستشو او دی وجن دوی سپکاوی دی وجن مسلمانانو ته بی وقوف او ویلا دی په عام انداز کې مؤمنانو ته بی وقوف او وی یعنی ال مونږ ایمان راوړو انو منو کما امن سبحا دی بی وقوف غنتی الله جواب ورکو الا انهم هم السفهاء الله دی ته په سلورو تاکیدات سره بی وقوف او ویلا یعنی دی د سی بی وقوف لري چې خپل بی وقوف ته بینه مامورته نشته الا خبردار انهم هم السفهاء بشک خاص دیو بے وقفان دی آمنو کما آمن الناس دا مفسرینو اتفاق دے پا دی خبرہ چی دا آمن الناس تری ناس نمراد دلتی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین دی صحابہ اغز منگ دا پارا میاری حق دی عقیدہ کیم پا عمل کیم یعنی زمان دا ایمان و عقیدی نظری و عمل دا پارا صحابہ میار دی ان شاء الله چې کوم زمونږ د مناظرې کورس ولا سبقونه دی هغه کې به دا مسله تفصیلا په خپل ځای باندې راشي و اذا لقوا الذين امنوا قالوا امننا یعنی د منافقانو د بوزدلۍ او د شرارت انتها ده چې دوی کله د غریب مسلمانانو سره ملاو شي نو خپل فساد او بیوقوبتوب او جهالت ته عقلمندي ذهانت او اصلاح وایي دی ویره موږ خو ډېر عقلمند یو ذهینان یو دا نور خلک نه پوهیږي امونگا اصلاح راولو لیکن کله چې د مالدار مسلمانانو سره ملاو شي او د مالی مفادات او معاملې دیو تر سم ملاویدو امیدی لالچي نو د مؤمن کېدو دا وکړي مونږ خو مؤمنان یو او کله چې د انساني شیطانانو سرکشه سردانانو سره ملاو شي نو ته وي په زله سره مونږ تاسو سره یو د دې مسلمانانو سره خو چې مونږ ټوغي کوو مزاق هم ورسره کوو منه پرشتیا کلم دا ہوئی سر نیو پشتنین لیکی ویر دیت نہ معلوم شو چې په اهل حق پور ټوکی کول دا منافقان والا مت ته اهل حق علما چې په هر میدان کې دي هغه په ټوکی کول هغه په استهزاء کول دا منافقان والا مت ته الله یستهزئ بهم و یمدهم فی طغیانهم یعمهون الله تعالی جواب ورکړي منافقانو زما د مخلص بندگانو سره به تاسو سم مذاق وکړي تاسو بس مذاق وکئی تاسو بس مذاق کوم سی مذاق ټوګه خو زستا سره کوم چې ما په تاسو باندې نه منافقت او د گمراهی په تیارو کې نه مهلت رسی وکړه کړی دا دی ګوره منافقان دي او خیال کوي چې ګوره موږ نو خبر نه دي هغه منافقت کې و ورځ په ورځ وخت په وخت باندې خبر نه وځي یعنی الله ورته فرمایي ما په تاسو باندې د منافقت او د گمراهۍ په تیارو کې د مهلت رسۍ اوږده کړې ده او پریښې مې او تاسو د ړندو په شان تې لاسونه خپې وهئ ستاسو مخې ته نه د زندګۍ څه مقصد شته او نه ستاسو څوک مددګار شته دویم مطلب د الله یستهزئ بهم دا دی
چې الله تعالی یو مطلب آسان دا شو مختصر چې تاسو سم مزاق کوئ مزاق خو تاسو سره الله کوي خپل منافقت کې پریخي مهلت در کړل دی خبر نه وځي او چې څومره زیاتېږي منافقت کې د توبې دروازه در پسې بندېږي الله به سزا سخته درکړي او دویم مطلب یې مفسرینو دا بیان کړی دی تفسیر بیضاوي والا چې الله تعالی به دوی د استهزا بدله دی ول ورکړي د قیامت په ورځ دنیا کې به مور کې آخرت کې به مور کې لکه څنګه چې بیا ورته میلاو شو وروسته او ابن عباس دزم فرمایي وایي د قیامت په ورځ به دې منافقانو دپاره د جنت یوه دروازه کلاو کړی شي یو ته به وایي راځئ جنت ته ننوځئ خو کله چې دوی هغه دروازې ته ورسي هغه به فوراً بنده کړی شي او دوی به اور ته ټیل وهلی شي جنتیان چې د دوی دا حال ووینو نو په دوی پسې به خاندي او یو استهزا به له دوی سره د قیامت په ورځ کېږي هغه ده چې په بل صراط باندې به د مؤمنانو دپاره یو رڼا پیدا کړی شي قرآن مجید هغه ذکر کړی ده کله چې ورته منافقان ورسي نو د مؤمنانو منافقانو په منځ کې به یو دیوال قایم کړی شي او یو بل روایت کې راځي چې دا منافقان به په جهنم کې دیو ته به هغه د جهنم داروغه به ورته اواز وکړي راځئ راوځه د جهنم نه کله چې سیټ ښه پوره مزلو کې سیټ طرف ته راوځي یو کاڼی به یې راغستې په هغې به یې وولي په دا خوله به باندې به ولګېږي خوله به یې د ینو نه ډکه شي واپس به هغه منځ ته ور ورسي په دې باندې الله دې زمونږ حفاظت وفرمایي نو دا به د دیو سره استهزا کېږي دغه درې صورتونه شو یو صورت دا شو الله یستهزئ بهم چې الله دیو ته مهلت ورکړی دی دیو په منافقت کې دیو نه پوهېږي دیو خیال کوي چې یاره بس مونږ خو ښه پیده وکړل دلته یارهنه کړې پیدا نه کوي نقصان کې روان دي تباهۍ طرف ته روان دي نو دغه استهزا شو د دیو سره او دویم دا چې الله به د دیو د استهزا د دیو د ټوکو بدله ورکړي دیو ته او دریم د ابن عباس رضی الله عنهما روایت شو چې د قیامت په ورځ به دیو تر جنت دروازه کلاو شي کله چې دوی ورته رانږدې شي نو فوراً به بنده شي یا بل تفسیر شو چې د پل د صراط باندې به د مؤمنانو دپاره رڼا پیدا شي دوی چې هغوی ته رانږدې شي هغه دوی په منځ کې به پرده حایل شي پرده به راوستې شي یا دغه بل تفسیر شو چې دا روغ د په جهنم به ورته اواز وکړي راځي راوځئ چې کله ښه مزل وکړي ستړی شي سیټ ته راورسي په کاڼې غټ کاڼې به ورته راخوله ووهلي او دا خوله به یې د ینو نه ډکه شي واپس په منځ ته ورسي دغه به د دوی سره استهزا کېږي دا صورت به ورسره وي اولئک نو دا د دوی چې هغه څه کول او ځان ته هوښیاران ویل د دوی د هوښیارتوب همدغه بدله به دوی تر قیامت په ورځ ملاوېږي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ان الله تعالی لیملا ظالما حتى اذا اخذه لم یقتله الله تعالی ظالم ته مهلت ورکوي او چې کله دی په دغه ظلم کې حد ته ورسېږي نو بیا کلک راونه شي تر دې پورې چې بیا ده ته مهلت نه ورکوي بیا معمولي مهلت هم نه ورکوي چې کله راورسي یو خو هغه مؤمن بنده یي چې کله کله ده باندې معمولي مشکلات راولي دی متوجه کړي توبې طرف ته خپل ګناه طرف ته متوجه شي توبه وباسي الله ته نن محترمو مونږ چې دې آیتونو نه مونږ ته دا سبق ملاویږي چې مونږ د اهلي حقو کلکه ملګرتیا وکړو دسې نه چې کله راحت ووینو بیا د اهلي حقو سره ولاړ یو او چې کله مشکلات ووینو نو بس بیا لاړ شو هغه د اهلي حقو خلاف چې نن کوم میډیا لګیا ده کوم خلک کار کوي بیا د هغوی ملګري شو پس بیا مؤمنانو دغه د مدارس والا او دغه علما کرام دغه نیکان خلک د هغوی مخالفت او مقابله شروع کړو بیا اخیراً محترمو دا ډېره خطرناک خبره ده دسې کس ته به الله تعالی دنیا کې هم بدله ورکړي آخرت کې به هم ورکوي نه نه او دغه سیاسي خلک چې وویني یقیناً دغه ټولو هم دغه حال دی الله دې برحم وکړي سوا دغه اهل حق علماو نه چې هغوی په دغه میدان کې د دین او د اسلام دپاره لګیا دي کار کوي الله دې زمونږ په حال باندې رحم وفرمایي وإذا قيل لهم أو كل شيء ولا شيء تآمنوا إيمان راوړی کما آمن الناس لکه څنګه چې ایمان راوړل د خلکو یعنی صحابه قالوا نو وی دی ان مؤمنو کما آمن الصحابه اس سه ایمان راوړو مونږ لکه ایمان راوړل دی وی وقفانو الا خبردار انهم هم الصحابه بشک خاص دی منافق دی دی وقفان دی ولکن لا يعلمون لیکن نه پوی لیکن دی نه پوی خپل بیوقوفتوب باندې نه پوهېږي د هغې له مورته نشته دی
وإذا لقوا الذين أوكلت يوزي شدا كلت ملاقات وكلا كسام سرا يوزي شدا كسام سرا آمنوا مؤمنان دي قالوا نويدوا آمنا من إيمان داولا دي وإذا خلوا أو كلا شلال شي إلى شياطين مغشيطانا نقلوا تين مسرا نقلوا دا قالوا نويدوا إنا معكم بشك من تاثر يو دسنا نقصتاثر يو إنما نحن مستهزئون بشك من توغي كو مؤمنان كوري یو بچ کو موسی گپ لگو منا اللہ یستازیو بیم اللہ ببلور کی دیو ترٹو گر دیو یا اللہ یستازیو بیم اللہ تعالی بٹو دیو کی بدیو پسی لچاگا جن جہنم کیا را قیمت پور چکم تفصیل دے میں ہوا اللہ ببل یا دنیا کی مراد دے چکم میں اول صورت ہوا دیو اللہ یستازیو بیم اللہ تعالی بٹو دیو کی بدیو پسی ویا مدوم او زیاد بکی دیو اللہ رپتو فید و غیانیم پس کر کشیخ کو لکی اس عمر پاس سرکشی کی زیادتی کی عمر پر تو سزا زیادتی کی اور زیاد کو کہ دیو لرا پر سرکشی ردیو کیا مہون بے عقل لڑاندہ سرگردانہ پتہ بورتنے لگی سرگردانہ بگر جی